أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت وسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما عوزوا به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وذلاتنا من لدنا أجرا عظيما ولهدينا صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن لبت وإن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤذي أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا منها من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله وأشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكون يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا مقصد کینه کینه مقصد د سورۃ النساء بیان د هغه احکامو ده چې دای په نافذ کولو سره په ملک کې امن راځي د ملک نه شر فساد
دشمنی ختم شی او خلق د الله دین ته وزګار شی بدنی قربانی مور کول شی مالی مور کول شی او کدا احکام جاری نشی په ملک ملک بشر فساد جوړ شی معمولی خبره برم بیا بل وجنی مال بهم بیزا لگی او ځوانان بهم بیزا امری سوک با جیل تدی سوک با قبرون تدی سوک با مخروران کی گی پا ملک بدامنی و بیچینی فیدا شی سوک با دین خدمت نشو کوله صحیح طریقی سران صورت پا دریوی سوک تقسیم ده اولا ایسا او پانزو ساعتو نوا پا ایک اشپار تا احکام بیان شو بین رعیت آغا احکام چی عوام بی پخپل منس که پخپل نافذ کئی او سره درو فرقو ته زواجر مور کړی شو مؤمنانو ته منافقانو ته زواجر وای زور نه تا دم کاول یارول یعنی او کته ما د تباهای نه یارول او علی کتاب ته مؤمنانو ته پدری وایتون کی 8 نمبر 10 کی 14 کی او 8 نمبر 30 کی منافقان تا پشپکو کی 8 نمبر 37 38 39 40 41 42 کے آل کتاب تا پا دو رسو کے 45 46 47 48 49 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 اور اس تو 56 نمبر آیات اگر تخویف پر کر 57 کی بشارت ہوں او ددید ہے نا دوی مئی سارا دا تر 8 نمبر 134 پوری دا تقریباً 77 آیتونا دا ہوا ہویا پا دیکھ اتا احکام بیانی بین رعی و رعیت آگا تو کمونا چی صد بادشاہ دا پار دی او صد عوام دا پار دی او صد دوار دا پار دی بعد او کم ایواد دا عوام دا پار دی او بعد ایواد دا بادشاہ دا پار دی او بعد دا دوار دا پار دی لیکن رنبے حکم ذکر کئی رنبے حکم ذکر کئی حاکمان تا بادشان تا چتا تو با دا عوام حقوق ادا کوئی تا تو با دا عوام حقوق ادا کوئی او فیصلہ او پینصاب کوئی رنبے حکم بادشان تا گو رہی کئی صاحبو کئی تا تو پکار خدا وہاں چې د بادشاہ دا حکمونه په لومبۍ سره کراوړې وي لکه زمونږ بعضې خلک مولیان صاحبان وایي ویره چې مونږ ته کورتۍ میلاو شي او بادشاہ میلاو شي مونږ به اسلام راولو لیکن قرآن چلو خو چې اسلام د بره نه راځي دا د لاندې نه راځي اول به د عوامو صفائی کې اول به د عوامو اصلاح کیږي دا عقیدې د عمل نو چې کله عوام ټیک شي د دې معاشرې نه به ښکلي ښکلي خلک راوچت شي څوک به فوج ته لاړ شي څوک به پولیس ته لاړ شي څوک به تحصیلداران شي څوک به ڈی سی ګان شي څوک به جرنیلان شي عمدا خلک به بیا څوک به وزیران شي څوک بادشاہ شي په خپله په دې ملک کې انقلاب راشي او کنه ته د بره نه راولې ویر د ایران انقلاب د ایران انقلاب خو تباهي وه او د بره نه هغه راوسته نو په هغې کې چې کوم سنیان ده کوم قتل عام کړی په ایران کې چې سور سنیان جرنیلان او سور سنیان لولی علما هغه ټول ختم کړی دي دغه انقلاب د برنه چې کوم مولیان راوستل غواړي دا تباهي انقلاب دی یو اسلامي انقلاب دی چې نبی اسلام د لاندې انقلاب راوستو آبادې کیږي د لاندې نه کله چې تا آبادې کې نو اول به ځمکه واخلي بیا به هغې کې ارې وکړي ارې به ډکې کړي د هغې لپاسه بیا بلاکونه یا د هغې لپاسه چې ارې ډکې شي ڈی پی سي وغیره وشي بیا به هغې لپاسه که خښتې لګي او که بلاک لګي او کار که د ګټو دیوال پکې نو بیا به وروستو اخره کې به چت ولګي نو بیا دننه په هغې کې دننه چې کوم تزیون وغیره کې صفایي به هغه وروستو خبرې دي چې کله روانې نو د ویښې خلک نه روانوي بر اول چت روان کړي نو بیا دیوالونه وغورځوي بیا ارې وکړي نو کم خلق چې وای چې منګه انقلاب د برن راوړو نو دا تعمیر د برن نه کی تعمیر د لاندې نه کیږي ها تخریب چې کوم د برن نه کیږي کم مولیان کم علما چې وای منګه او ټراګي چې منګه اسلام آباد ته ورسو اسلام د اسلام نشته راوسته بلکې د اسلام تخریب وکړ اسلام تباہ برباد کړ نه اسلام راوسته د علماو نه د خلکو دور اړه بد کچ یو عام سړی بیا دې ته نه ګوځ د عالم دی او کرابل څوک دی دو علماء تاسو وګورئ نن په فیسبوک کې وګورئ
اغا لیڈر چی اغا ارس خریل دی اغا لگیا شنو شکم کل ڈیزل مولا و کل بل مولا کل بل مولا و تایی نو پدی باند علماء سپکوال اغایو کن دی خلق اللہ تا علماء سپک شو دین سپک شم کچر دی لاند نکار کرده وی د 1947 نه پاکستان جوړ شوی دی او د دې مولیانو مشران دا اوس چې کوم مولیان مشران دي جمعیت والا د دې مشرانو د پاکستان جوړ کړو پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله محمد رسول الله د پاکستان د جوړولو مقصد ویداو د لا اله الا الله په 67-68 سالو شو تقریبا په دې 68 سال کې زمنګ عوام د لا اله الا الله معنا نور دي جوڑ کرے پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دے لیکن ایماندار دامن چر دور اندی کڑی چرا دے دے کلیمی پانا خوا پوے کو دے الہ مانا سدا دا موس چتا دو کوئی دا موس چکم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم دعوائے دے مطلب سدے اتش پہ تکال دوکے اکڑے او ٹون زمود رہی گئو منگ لوٹ را کئی دو دلے حکومت مراغلے کپا نور سبو کنو پا دیو سبا کھو راغلے ہو کنا دو دللتا نو سی اکڑی دی اسلام لپارا ایسی ہم ندی کڑی نو قرآن تا تا چل خی پدی صورت کے ابن عقیل یو عالم دے آگنا چاہتا پوزو که چی گورا کلا دا قیامت بیان ہوئے نو ویدہ سامان شقت آسمان مخ کی ویدہ الارد و مدت ویدہ سامان شقت ویدہ رب و حقت ویدہ الارد و مدت نو زمکا رستو ذکر کی دا قیامت پا حالاتو کے او آسمان مخ کی ذکر کی اچھے کل آبادے دنیا کئی نو بیا وہو اللذی خلق لکم لکم ما فی الارض جمین سم استوائل السما بیا اسمان رس ذکر کئی دزمکی دا پیدا کو دا پدی کی فصلون دا اول ذکر کئی نبن اقیل توائی چی دا اولی اگواتی دا تا تو ما تا چل خی خدای پاک چھے کل تا تعمیر کئی عبادے کئی دلان دن میں کئی چونکہ اللہ کل چیز مکا اسمان پیدا کو تعمیر کو نو دیو جن از مکی بیان مخ کی شروع کر تا تے چلو خود چی تعمیر کر لاندے نبکے او کلے چی روانے نو اگر دائے کی بیا شروع کر تخریب دبر نو اسمان ای مخ کی کر اذا سامان شقت از مکی رست کر نو دی صورت کم تا تے چل اللہ خو چی اول اصلاح دا عوام پکار دا رنبائی سا کیا تلہ فخکام دا صرف دا عوام دا پارو دی دا کی اوز دا عوامو دا بادشانو دا دوے میں عیسیٰ کے دا بادشانو دا عوامو بیان دے رنبے حکم بادشانو تا دے اشارہ دیتا دا چھ ملک کی امن علر آتلے شی چھ پا ملک کی بادشان چھ کم دے دا خلق حق حقوق ادا کئی لیکن رنبے عیسیٰ کے چھ کم بیان احکامو شا آگے کے چھ کم معاشرہ جوڑ دا آگا معاشرے نا بادشاہو می کنا نو بادشاہ با بیا انصاف با کئی نورن بے وکم حاکمان تا چیزے با دا خلق حقوق ادا کئی دا کہ حق خدار چاہی کنا دا پلار حق دے دا زوی حق دے دا خز حق دے دا گوانڈی حق دے دا عالم حق دے دا جاہل حق دے دا معشوم حق دے دا مشر حق دے حق خدار چاہی نو کل چی پہ ملک کی دا ارچہ حقوق ادا کی گی پہ خوشحالے سرا آگا ملک کی بیا جگڑ نرا دی جگڑ آگا خرا دی چی تک پل حق وارے بل لینور کے نو آگا بل خپل حق وارے بل خپل حق نور کئی خود خپل حق واری دا خواهن دا لیکن دا خواهن حق نور کن جگر با خود جوڑی گی خواهن خپل حق واری دا خود دینا لیکن خواهن دا خود حق نا دا کن جگر جوڑی گی پلار دا زوی نا حق واری لیکن زوی لا حق نور کن یا زوی دا پلار نا حق واری لیکن دا پلار حق نا دا کن کشر دا مشر نا حق واری و مشر خپل حق نا دا کن مشر دا کشر نا حق واری لیکن دا اقبان چی خواهم که حق دا کشر دا غنا دا کئی نو جگر دینا جوڑی گئی نو رنبائی خبر دا جوڑ کرام چی خلقو تا دا حقوق ادا کئی چی چا تا ہر کل چی پیو ملکی حقوق ادا کی گئی اگا ملکی جگر نا را دی پا اگا ملکی امن ام را دی پا دی ملکی حق نا دا گی زنگ دی ملکی انتا تو گر جگر تا کنا پولس پا امن کے ندے پوچ پا امن کے ندے عوام پا امن کے ندی علماء پا امن کے ندی اس سوکم پا امن کے نشتے عمر فاروق رضی اللہ عنہ اعلان کرو چکر دجلی پغاڑا مانے یو ارغو میں یو چیلے اگا اوگے پارچو یا اگا تحقو نرتے زیدی موار امام تو چرت مدینہ و چرت دجلہ پزرگونو ملے لار دمانس کے او دا تا مواصلات دونو چی سڑی تا پا ٹیلیفون پتا لگی چی زر خبر رو تھی پلار مانے باگا وقی میاش مزلو دا مدینہ ترقی پورے لیکن دا اگر اعلان والیو دکہ اگر تا پتا ہوا چی کل بادشاہ دا عوام حقوق ادا کئی نو پا اگر ملک پخپلا امن رازی
پاغ عمل کی خپل امن را دی پاغ عمل کی برکات را دی او کل چی بادشاہ دو خلق حقوق نا دا کئی ظلم کئی اغا ملک دا برکات ختم شی اغا ملک شر پسا دیر شی اغا ملک دا برکات ختم دا ارشی نا دو ابو نرکزن دی ملک تا تو گو رئی دی ایس شی کی برکات پاتی نشی ولی بادشاہ ظالمان دی حق نا دا کئی نو کمو تا چی حق نا دا کی گی نا ایخ پل حق پا زور غیم ظلم کئی بیا اچی چا دا حق نا دا کی اغی پا زور اخلی اغم بیا ظلم کئی ابیا دا حق نا دیر اخلی نو دا ظلم دا جدی ملک نخدا پاک برکتون ختم کری دی امام رازی رحمت اللہ علیہ دا رنبائی سفارہ کی او پخپل تفسیر کی تفسیر کبیر کی آئے واقع ذکر کری دا بادشاہ و یو بادشاہ او خکار لطر دا وزیران سرا نو لار تی خطا شوا نو زنگلو نو پا زنگل کی رکش دا ملگرو نا نو گردی گردی یو طرف ته وته غډیر ستړم ده هوګم ده ملګری نشته وزیران مزیران او تر نشته یو باغ یو لید د انارو نه ته د نن شي کې ولک ځوان الکه ته بچی له ګبر باندې اوس کو هغه خبیل ما کینا هغه نه پېژې دا بادشاہ ده هغه یو انار د مخ راو شو کو هغه نه دانه وسندل هغه په ماشین کې واچولې زور ولور کا هغه نه جام ډک شو بادشاہ له چې جام راو دخلی تک دا غي ذائقه عجیب وا بادشاہ ډیر زیات خوشاله شو چې ډیر خکول انار دی ادا ډیر لوی باغ په جربونو جربونو باندې باغ دی د دې و ډیر زیاته ماده دی په دې خلک ټیکس لګول غواړي چې خامخا دې دور عبادت اخلي چې سلام ایسا ته ایم ایسا خو په ټیکس لګوما ټیکس چونکه د ظلم یو نظام دی یو د اوشر دی د اوشر نظام دی زکات دا د انصاف نظام دی خو دې ملک خو هغه شیشته نه نو ده پڑا که اراده وکړه چې بده ټیکس لگو ما اگه جام اوز که نو با الگ توی چی بچه یو جام بل روڑا اگه وی خکا که خمش مشرا اگه لارا بل انا رو شو که اچه نا چوڑو کن دا اگه نیم جام ڈک شو الگ کریان شو بل بیم رو شو که اگه نا چه نا چوڑو کن دا اگه نا جام ڈک شو یا گلاس چې بچا لرانو چې بادشاہ خلې ته کو نو ته رست لری کو هی بچا اغه نرانه غو ته مسافر قسم په خدای نوم اکړه کړي اغه شاخ دي خو ځخ په لاریان شما زما د باغ عادت دادې چې دې د همیشه د فرد یو انار نه دې د غړه کې جام ډکې او لږی دل تاو کتل چې دیو انار نه تا جام ډک شه اوس په دوباره ما چې ما ډکون د دوه نه ډک شه اته چې ذائقه خراب شو مې مسافر خبر ما ته داسې ښکاري چې بادشاہ د ظلم اراده کړ ځکه چې کتابونه لیکلي دي چې کله بادشاہ د ظلم اراده وکړي په عوامو باندې د ملک نه برکات ختم شي خوندونه ختم شي برکات ختم شي نو داسې ښکاري چې بادشاہ د ظلم اراده کړ دا بادشاہ پوه شو اراده هم ما کړو د ظلم بادشاہ ته اوبه وویسته او هغه دغې توی کوي دور شه کنه ته بیا وکړه د هغه دنه روشو کو هلک چې لاړه نه روشو کو زور ورکه دانوله د هغې نه جام ډک شو امام راضي وایي نو دې دکه اول حکم حاکمانو ته بادشاہانو ته چې دی انصاف کوي او دویم دا ده که فیصلو لراشي یو طرف ته رور دی یو پر زیه دی یا یو پر پلار دی او بل طرف ته دشمن دی دی به فیصل ته انصاف کوي دی بدا نه کوي چې دا مې دشمن دی دله چپور که دا بل مې دوست دی دله فایده ورکړه دا ړومبی حکم چې کوم دی دا حاکمانو ته دویم حکم عوامو ته دی آیت نمبر 59 کې چې کوم بادشاہان د عوامو حقوق ادا کوي نو هغه به د عوام به د هغه بادشاہانو حق ادا کوي د اطاعت به کوي درېم حکم بیا دواړو ته د آیت نمبر 74 کې قتال د عوامو ته دی چې عوام هم جهاد کوي یعنی بادشاہ تر به امداد کوي ځوانان به ورکوي ولا تیارې به کوي او بادشاہان به هم کوي بادشاہان به هم تیارې کوي جهاد لا او سالورم حکم آیت نمبر 92 کے 92-93 کے اختیار فی القتل چی جہاد خو بکے خو لیکن ذرا خیال کو مسلمانان مڑن کے اگر مسلمان دے مڑ کن داغی بیا کپ خطائے دے مڑ کرن داغ بدیت ور کے او قصدن دے مڑ کرن اگر دا پار بیا اگر دا پار بیا قصاص دے وغیر وغیرہ بیا آیت نمبر 94 کے اصلاح النیت پنځم حکم چې جهاد خو کې وګر نیت صحیح کا دل به نه کې غنی غنیمت راوړم دل به کې چې د الله دین قیام شي د الله دین په دنیا کې خور شي شپږم حکم آد نمبر 100 کې حکم الهجرت
کب ملک کی مسئلہ نشی بیان ہو دے ملک نزا ہو گر غلقی کی بنا مسئلہ بیانے اوم حکم آیت نمبر 101 کی حکم صلات چی حجرت خو کے دا اللہ دین دفارا خدا نے چی موز دتا ماپ نبے گر کہ پہ ہر حالت کی انکہ سفر حالت کی کھنا او پکے دا خطرام دا جو دشمن برا بنا راشی نصالات خوف ادا کا او قصر و کخموز بنا فریدے نو اتم حکم آیت نمبر 105 کے دے چی ملک فتح شن و قانون با دا قرآن سنا جاری کے دکہ دا ملک او دا جہاد خالص دا فارے چی پا ملک قرآن دانا چی غزار و خرافات با بیائی دا 73 قانون دا دا 54 قانون با دی دا قرآن سنا قانون بای نو نا ہم حکم بیا تنویر کئی پا دے بانے پڑھوں بای سا آیت نمبر 100 آیت نمبر 127 نا دانا حکم نو چی دا کلبوزی تر آیت نمبر 134 آن دا آیت نمبر 135 نا بیادرے میں سے شروع کی انشاءاللہ نوڑوں بے حکم حاکمانو تا دے آیت نمبر 58 کی ان اللہ امرکم بے شک اللہ حکم خیتا ہستا آن تو عدل امانات چادا گیتا تو حقوق الالہ حق دار دا گیتا دو حقوق انہیں تعبیر کردے پا امانت سرا یعنی بادشاہ تا تا چکم دا خلق حقوق دینو دا تا تا امانت دے اللہ دیتا اشارہ کی جسدی حاکم خودے مکنا ما بادشاہ کرے تو نو چی تا تا حق دے اگا دا کا تا تا دا غریب حق دے اگا سرے اغلب دا روزائے مواقع میسر کی اغلب دا تا پروگرام جوڑ کے چی اگا تا باقاعدہ خپل ایسر چی اگا غلا تا مجبورا نشی اگا سوال تا مجبورا نشی تا بانے دا بیمار حق دے بادشاہ تبا اسپتالوں نے جوڑے دا بیماران دا فارا تا تر دا مالدار حق دے چی تا دا مالدار دا مال افادہ تو گدا نا چی مالدار تڑے تا بلدے تا سوال جاوی کی چی دو کر راو لے گا او لس چل دا کراو لے گا اگر زامن دا لتختو ممرم نا تبا حق دا کے دا مالدار دا مال افادت بکے تبا گردے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آبا گردے دا شپی چرا چاہ سر ظلم ہونے چیز شپی او ظلم گردی اگا دا غدا طریقہ دا عمر فاروق چی کل با خط را گئے دے اس پائی دا محازنا ناگا پخپل اگا خط واقع بل چالے بے سوائی لے بینور کو او دا اگا خط یا مور لا اگا خط بے یوڑا کسی دا زان سر بے کاغذو میوڑا زان سر بے سیائیو میوڑا ناگی تا بے وار اٹھا کو و تا بیچ ستا دا خوان یا ستا دا دوی یا ستا دا پلار خط را گلے دے یا درور آگی با وی خان و تا بے وی تلو لو لشی که آگی بای چی آو وی خواوی لو لیکلم شی وی آو وی دل تا بہر ناسی ما پا کوسا که آگی تا دا اول والا آو بیا اولی کا مال را کچ دی اولی کا ما ناس با کوسا که امیر المؤمنین اکه هغه وای چې نه د لیکل نشم کولای لسته هم نشم ورته به ښه پرده کې دا راکې نه خط به ورته ولولو نو بیا به کاغذ او قلم راواغستی ده او ته به استوا چې ته ورته څه ویل غواړې هغه به ورته ولیک هغې له به خط ولیکه به راړه او چې کوم ډاکي به خط راو نو هغه ته به یې د هغه له هغه سړي ده ورسو دا د هغه کار و بادشاه په خپله دارنګې د هغه طریقه ده او د شپې به ګرځېده چې په چا ظلم ونشي د شپې چرته د شپې ګرځي یو ځان د وړو اواز را جوړه د شپې د اواز ډیر لري پور دی د ور په روان شي یو وای د شپې به اواز پسې نه دی رڼا پسې هم نه دی د ضرورت به غر پسې نه ته به غر دغه دغه په میلیونو میلیونو باندې شل دیرش میله به لري د شپې به اواز توای ما ته خوا کې دی هغه به پنځه شپږ میله لري د اواز پسې روان دی د شپې روان دی ډیر لري ورسېد نو یو خیمه وه د هغې نه بهر یو سړی ناست دی او خفه ناست دی شانتې او دن ماشومان چیغ و باسی دو تا برمان سلام واچو و تا رو دا ست تکلیب دتا تا وی رو را اگنا پیجنی دا میرون امنین دے وی رو دا شل بچه می کی گی ایسا شیع ام نیش دا نور ماشومان می دا دو دره و کالو سلور و کالو اگه او گی دی اپا لمور بیمار دا اگه سا پخول نیش دا شیع شتم نا دا پخولو وی اگه جاڑی بزل تا پادل تا ناسی ما حیران دیرانی ما چو سو کم دی وارو سر مارم چل نرازی وی دا اوخه مال را کینا وی سکه وی تا لنتظام کوم وی دا واغلا غی اوخه دا دام را نواغلا کده او تختو لست اوم زستا شو ما تا بخلی دا اکو اپت را لیما دی پا اوخه بانه کینا تا اوخه را پا منده که کور ترا غی خد تیوی
ویشاب خود دغراولا سر ریج میجی آرت خوراک شو دیچکی دار تراوالا الرگی مرگی بزن تراوا غسل او خود تیم هم پسورش پوخ بانه پوخ بانه که پوخ بانه دان پسورا کرن چرا لگ خود تیوی تا دن نورس خپل خور دغاو که ام دغاو خدمتو که ادراغه دیچکی واسون دیچکی که بوا چوله پایی که ریجی وا چوله لاندو سه اور بلین نوچه ماچس خونو چه ماچس لگو یاگنی گیس و بس چوله و لگو یادم پوکی ور کئی دا دیر گنه گیره دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ هر وقت را دی دیر گور گیره و درنه گیره و نوچه پوکی ور کئی آقا ایری را دی آقا دوری را دی دا پدی گیره که این خلی داشتن آقا سڑه و تا گوری چه دا سرخ سڑه ده خیر اوری بلک او خوراک شورت بخول خودی پل خوراک پوخ شد تیار شد آل دن دن آوازو که دا عمر فاروق خدی وی بارک اللہ یا امیر المومنین ای د مسلمانانو امیر مبارک شاه ستاره دوست دیو شو سړی چې خبر اوره سړی راټوب کو وی ته عمر فاروق وی آو وی ما پی وړه ما قسم د کفې جنده د تعالی ما ته وی کینا ما پی بنا زوړه ما تا تکلیف تیر کړې ده تکلیف تا تیر کړې په کار دا چې ما ته ځان خبر کړې زه الله په تاسو مقرر کړې ما دا زما غفلت ده ما ته ما پیو کا الله دې ما ته ما پیو کی دا دای کارو پا انگریزانو که اغیی عمر لا لگولی دا پا ناروی که باقاده عمر لا پا امریکا که پا نور و ملکونو که اغیی دا لگولی دی خواتوائی وی دا تو که چه سهار بیاراشا انو ایچی او خود صدر کما خوراک لا اچی دی بچی دا پار دا وزیبه دا بچو دا پار وزیبه مقرر کما دا وزیبه چه مقرر کردی دی پا انگریزانو که دا بوداگانو دی دا ماشومانو دی زمان دا پاکستان یا ماشومال تا پیدا شی دا پاکستانو نو دا هغه باقاعده څنګه چې د انګریز د بچی حق دی دا څنګه غیر پاکستانه ماشوله حق ورکړي کوم چې دای ملک بادشاہ پیدا شي دا رنګ چې سړی بوډا شي د انګریزانو په ملک کې اره نو کرای نه ودی نه هغه ته ته نور نو کری نه کې اگر چې کوم نو کوم تنخوا دا هغه وا هغه تنخوا په کور ورکړي د مونږ ملګری دي دا هغه ورور الته کې دي هغه د کینیډا کې دي هغه د کینیډا ته چلاړم دا هغه ټیکس دی ټیکس به مان اغسته ویسا شل پیزش کالا مال تا ٹیکس ادا که بیا مال خط را گئی چرا تامو لکم ٹیکس را که نو دا تامو لدتا دنگ دی ملک سر دیر زیاد امداد کرده دیر زیاد امداد دنگ دی ملک سر کرده نو لحاد تا نور ٹیکس ما دا که بلکه تا نور نو کریم مکوا ستا چی که تنخواه آغستا نو آغا تنخواه بتا تا پا کور که ملاوی گی تا چی که تنخواه آغستا بتا تا پا کور که ملاوی گی نن را تیو کس خبره کولا مولانا نوار را تا غالبان کولا وی دیو ملک یو خدا دا وی اغی یو کالم ورکر دی یو چا اغی لوی چا وزیپا را لگلی دا لکه دا وزیپا بودای دا وی غصه شوی دا اغی و تیش دیدون خود دخول کار کو ما اخبار والا تتپوز کرده وی نا دا ناخل ما وی دا کار کولشم وی دا ول ناخلی وی دا اغا دا کسا دا بجلی کم باو یا دا بل سو پاگی لاس را کوئی دازما ملک تے دازما ملک دے زخپل پیزی غوان چھ دمارا پیزی ملک پہ تعمیر کو لگی ولی تا بادشاہ نی ٹھیک دی نوچی بادشاہ کل اڈکشن در لاند نخلق پہ خپلہ ٹھیک کی گی بیا در لاند چھ بادشاہ ظلم شروع کی نو لاند خلق بیا ظلم شروع کی خو بادشاہ با کل ٹھیک کی گی چھ داغ تربیت در وقت نشوئی چھ اگر قرآن خوزدہ کردی نو ستاب عمل کی حمولہ سے فتوہ کردی دا چې دا قرآن له بشپاړو ظلم په کاری اند خانانو زامن د نوابانو زامن کوم چې بادشاہ ته رسیدای شي د سیټانو زامن ای خو قرآنونه وای ای دا نور علوم وای د انګریزانو هغه نو د انګریزان علوم وای دا هغه یغه ظلم چې کوم دا هغه د کافرانو هغه پکې راشي د اسلام هغه د خو هغه ونه کته هلته مولا ته پتوه کړی چې شپاړو ظلم نه بغیر به قرآن نه وای انگریزان قرآن گوری با قدس تار پیغمبر سنت گوری دا غین آقای عبرت اغسطه پا آقای چلی گن دنیا که کامیاب دی اپا دنیا که اوچت دی نن منگ تا آقای انصاب و علاق کاری دا انصاب آئی که نن آقای پا دی پوی دی پا دی پوی دی چه منگ بی انصابی او کو نو زمانگ منگ زنگ با چایی با تباشی زمانگ عزت با خاور کلار چیم نو من باندې ظالمان را مسلط کړي په خپل د هغوی بادشاهان ډېر پن د هغوی د بادشاه کور نه وي د هغوی د بادشاه موټر نه وي کله چې بادشاه نه کوش شي نو بیا په رکشه کې کور ته ځي او کله چې د بادشاه د هغه نه دفتر ته نو پسې کله اکثر راځي یا یو زوړ غون موټر یې په هغې کې راځي زموږ د دې ملک یو هلک دی هغه په کینیډا کې دی هغه خبره کولی مدلته دوی هلته موټر چلو ما
وی اورد یو کس راغه بوډا سړی دی وی ماته لاسو زتلم وی ماته گاډو وی ماته چې ما بیا چې وی ما خو ټیکسیو راته ما چې راوخې ده وی چې مې بوته صدارتی محل خواته وی ماته په لار باندې ما ته پوسو کو چې ته څه کار کې وی ماته چې دې ملک بادشاه ما ته بادشاه یې نو پسې په ټیکسی کې وی نه ده په ټیکسی کې نه ده ما د پسې کل دم خو زرات لمه نو ما قتل نو زما سایکل پنچر وو نو پنچر خو وخت لګېده نو ما سایکل پرېښودی ده ا د په ټیکسی کې ده ما دا دا د انګریزان د ملک بادشاه دي ا ستا د ملک بادشاه چې 50 ګاډي دي مخکې 50 تر اوسه ا چوکونه بند کړی دي چې اخه د بچې راوړي نه دې مړ شي کنه که سړی په ډزو لګېدلې ده دې مړ شي کنه لارې به باندې بادشاه سلام بادشاه سلامت خو پرې چې وزیر صاحب دي اندغه پروتوکول وګوره نو بیا د وزیر نه بیا چې کله جج صاحب دي نو که بیا جرنیل صاحب دي دا تماشې وګوري نو ټوله لارې بند دي پر ملک انصاف ختم شوی مکمل وجه سره بنیاد غلط شوی دی قرآن شته نه په منځ کې انصاف خو قرآن سره راځي په عربو کې چې کوم ظلمونه کېدل چې قرآن راغی هغه ملک چې کنه یو ماډل ملک وګرځېده عرب انگریزان د هغې نه اوس عبرت اغستی دی او په هغې باندې لګیا دي او ملک سم ګورې ګلزار دی په ملک کې بدامنی نشته په ملک کې ظلم نشته ان الله امرکم یقینا الله حکم کوي تاسو ته ان تعدو الامانات چې ادا کوي تاسو حقوق الی اهلها حقدار د هغې ته امانات جمع راوړي ده چې تاسو د خلکو حقوق دا به ادا کې و اذا حکمتم کل چې فیصله کوي تاسو بین الناس په مین د خلکو کې ان تحکمو نو حکم کوي الله چې فیصله کوي په انصاف سره بلادل په کوم ملک چې دا دوه شیان دي یو چې هر چا ته خپل حقوق ادا کوي دویم چې په هغه ملک کې عدلیه سمي هغه ملک کې بیا بدم نشي راتلی هغه ملک کې برکت وي دویم جنګ عظیم چې کوم د انګریزانو دی 1938 کې چې شروع شو 1945 کې ختم شو اووه کاله جنګ شو نو په دې کې جرمني به لګېده 50 جیزونه په یو وخت باندې پرېښودل په یو خار باندې 50 جیزونه بمباري وکړه په لندن دارنګ ایتن یا بل چې کوم کوم ملکونه د هغوی په هغې باندې د انګریزانو چرچل هغه وخت وزیر اعظم دی وزیر دفاع راغلی چرچل ته وایي چې جیته بای کړو وی ولې 50 جیزونه راځي او په یو خار باندې بمباري وکړي ملک هغه خار پوره خاوري ایرې کړي چرچل ورته وایي وی عدلیه مو څنګه ده وی ښه ده او انتظامیه مو څنګه ده حقوق د خلکو څنګه ادا کېږي وی ټیک دي بې پروا مو کو 50 نه چې 200 جیزه یا د په یو ځل راشي موږ تر هیڅ هم نشي کولی قانون وی دا دی چې ته ظلم شروع کړې په تا باندې به بیا الله ظالم مسلط کوي نو هغې خو نازي د هټلر ته ظالم ویلې نو په دې پوه یو چې موږ په خپل ملک کې ظلم نه کوو نو موږ تر څوک زیاتی نشي کولی وی دا 50 جیزه چې سل را باندې راشي اوس هم څه نشي کولی قرآن هم دا فیصله ستا د ملک د سمول د رومبانی حکم کړی حاکمانو ته چې یو خو د خلکو حقوق ادا کوي او دویم کله چې د چا څه فیصله کوي بیا به دی نه ګورو دا مې خپل دی او دا مې پردی دا مې دشمن دی دا مې دوست دی فیصله به د انصاف کوي دا نه چې په هندوستان کې د تیلي او د تیلي او د چودري هغوی جنګ کړو نو فیصله فنډ ته فیصله راغله چې دې سره څوک نو فنډ ته وی پورن شریف کې به وګوره مانو پورن شریف یې کولاو که نه یې کې وایي نه لال کتاب فرماتی یوں لال کتاب فرماتی یوں تیلی بیل پالتی کیوں وای لال کتاب وای چې د تیری ساخ دې دې غوې دا کوي نن ته وګوره کنچر د خان ګډ سر ګاډو جنگو چرتا یاري را نو ته بیا وګور د پولیس والو حال غوي حلقتا نه کتا د خان ګډ سر ګاډو جنگو له استا سه حق دې خان ته لار فری شو عمر فاروق ولار دې داو پېښوي دا قاضي شوريخ او ډېر لوی قاضي دې هغه ته ولار شي دې هغه ته کینه جی وی کولی کینم هغه ډیر وړټو وته دا څه کې زه مجرم ما چې څنګه دا بل وړل شم به زه مولاړ ما اوس هم انګریزانو هغه شی کړی دی ګوره دا بوش چې کوم انګریزانو بادشاہ تیر د امریکې د لور دا او زما په خیال چې یو لور دی او که دوه لورې دي غالبا یو لور ده هغې څه ګاډې غلط
چلو چالان شو نو په امریکا قانون دا دی چې دا نوجوان الکی او غلطیو کی نو پرچا ولور کی نو پرچا بیا غنی شیخ لا تولو پلار به راولی پلار به راولی نو غبا چاو هغه ته غو به یو خبر ادی نو په امریکا کې بوش په خپل تل دی او غجج به تب دور خبر کړی دی غج بوش تدا د بوش د حکومت په دوران کې وته وی چې د خپل بچی ته نس ما مونږ به لسمبالو اک بیا دا دغه بیا بدات نه او جرمانه په خډب لګول هغه خجی خجی پځای وته ولاړو کې نه ستو ته نو پرې چې د تکینه برا عدل د ستاپرې بلکې ته وګوره کنه کرپشن کړه دې او سو کو تلاش نشه چول خوته کار دی وای د بادشاه پات شو دې ا دې جج پات شو دې جرنل پات شو دې وای دا د وای د فوج ته هند شو د سر مونږ حساب کو وغیرہ وغیرہ نو ستار ملک انصاف خان نش رات لے ستار ملک امن نش رات لے دک شان بے دک ددید فارتا سو بے کار کوي کتا دوړ چې موږ امر او دې بادشاہ نه ختم انشته دې فوج نه دې پولیس نه دا تم مو کوي چې امن براشه په ملک با تاسو بدا سے کوئی شي تاسو قران دکې خلق ته خو یو صالح معاشره یو خپل معاشره جوړ کړي دا غینه چې کوم بادشاہ وزیران کوم افسران راشي اب استا ملک امن راولي ګره خان اده مولیان د خبرو به تاسو جوړو کوي چې وې دې لشپاره سلوم په کاري نو خلق به په پوهه کې دا ظالم دی دا د ملک دشمن دی دار څوک چې دا خبرې کوي دا شپاره سلوم خبرې چې کوي دا د انګریزانو ایجنټ دی د اسلام د مسلمانانو دشمن دی دا انګریزانو او کفار ایجنټ چې په دې ملک کې امن رانه شي اره ملک برکت رانه شي وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ او کل چه فیصلہ کوئی تاو پر میند خالکو کی آن تاکم بالعدل نو کم کئی چه فیصلے کوئی پر انصاب باندے ان اللہ نعم مادکم بے یقین اللہ سخ خیستا حکم گئی تاو پر دے قرآن زور اخول حکم کئی چه دبل حق ادا کا اب فیصلہ پر انصاب ہوکا ان اللہ کانا سمیان بصیرا یقین دے اللہ اوریدون کے دے چه تا فیصلہ سنگا کے اور ودون کې چې حق ادا کړي څه فیصله څنګه او بصیر دې دون کړي چې ته حق ادا کړي چا وکنه ادا کړي او دویم حکم عوامو ته دی چر کل داشن حاکمانی چې د خلکو حقوق ادا کړي نو عوام باندې فرض دي چې دا حق ادا کړي دا تابعدارو کې یا ایو الذین امنو و ایمان والا او کتن ته تم لما صدا د اسلام د معاشري احکام منل اتی الله او منای دالله او منای د پیغمبر اسلام اول الامر منکم او منای د خواندان او د فیصله استاسو نه اول الامر کې ډیر اقوال دي خو دوه بګي مشهور دي یو دا چې د جهاد امیر ادم دا فقها علما حق فرس الله حکم کړی خو قبورا اول الامر منکم دا اتب کپو اتی اللہ اتی رسول دا سنوی چی اتی اللہ اتی رسول و اتی اول الامر منکم اتی او یو سراو نبی یعنی مطلب دا دے چی دو اول الامر چی کنی متیع ندی بی ذات کفرد که اول الامر پی سالا غلط تکن بیا بی نمانی که اول الامر دا اللہ و دا پیغمبر اطاعت کو نو بیا بی دا اگر پی سالا نمانل دا خدا دا پیغمبر نہ خلاف دا خلاف کول دی کہ اولو الامر یعنی حاکمانو یا فقہاو دا قرآن سنت مطابق فیصلہ کولا او تاگا نمان انتداز شوی لکھا چی دا خدا دو نمان دا پیغمبر دو نمان فا انتا نازاتون فیشے و یرا تقلید دا کرنا نشت ثابت دے دیتان ثابت دے کرنا اتیعو اللہ اتیعو رسول و اولو الامر منکم دکا مسائل سو قسم دی بعض مسائل چا منسوسی دی یعنی دائر پر حکم صراحتن موجود دی پا قرآن کے پا حدیث کے آگے که خوی عام علم پا آگے بانے پوئی گی او بعض مسائل دی چا آگا غیر منسوسی دی دائر پر نس نیشتے قرآن کے صراحتن حکم نیشتے نو آگا بسکے آگا مسائل خورا پیخی گی او نس موجود ندے یعنی صراحتن حکم شتے نا پا قرآن سنت کے نو تو پوئی گی نا عام علم پیم نا پوئی گی امی خلاف رہے آگا عام علم لکا آپ ہم نے پی گی نو دین فارا بیا پا علماء کے دو قسم دی یو مجتہدین دی یو غیر مجتہدین دی اب یا مجتہدین پا پین سلور پینز قسم بانی دی خلا کہ یو مطلق دی دا سلور مجتہدین مطلق دی امام آزم امام ابو نیپا رحمت اللہ رائے نومان ابن ثابت چی اسی کی پیدا دے
او په 150 کې وفات دي دویم د امام مالک رحمت الله علی او د په مدینه کې او دریم د امام شافعی رحمت الله علی د امام شافعی د امام مالک شاګردوم ده د امام ابو نیفر رحمت الله علی د شاګردانو شاګرد ده په کم کال چې امام ابو نیفر رحمت الله علی وفات شوه پاک کال امام شافعی فیدا 150 هجری باندې دا د امام ابو نیفر د شاګردانو شاګرد ده او سلورم امام مجتهد مطلق چې کوم ده هغه د امام احمد بن حنبل رحمت الله علی دا دته امام اهل حدیث امام اهل الحدیث نو د امام شافعی د امام شافعی شاګرد دا ټول یو قرانه دی او قسمین خو چونکه دا مجتهدین دی او مطلق د مجتهد حکم دا دی چې مجتهد به خپل اجتهاد باندې لازم فیصله دغه کوي عمل به کوي اوس مونږ چې یو نو مونږ خو مجتهدین نه یو مونږ به د خدای کتاب کې ګورو که خدای کتاب کې وی او مونږ په پوئګو ټیک دا که نه پوئګ په ځای باندې نو بیا مونږ چې کم په کم ملک یو مجتهد دا هغه مسلک جاری دی لکه امام ابو نیفر رحمت الله په هندوستان کې پاکستان کې افغانستان کې بنگال کې په ترکو کې او تقریبا په ډیرو ملکونو په عربو کې هم د امام ابو نیفر رحمت الله علیه مقلدین دي 3/4 مسلمانان چې مسلمانان سلوري سي کې نو دری اسی دا حنفیان دی امام ابو نیفر رحمت اللہ علیہ پر مسلک باندی او 1/4 عیسی دی دریو امامانو دا نو پائے کم دا 1/4 بیا نیم دا امام شافعی رحمت اللہ پر مسلک دی او غنیم چی کم دی بیا دی دو دا امام مالک دا امام احمد بن حنبل پر مسلک باندی دی نو چی پا کم ملکی کم امام لکد آغا فقہ جاری وی نو پا آغا ملکی بیا دا آغا پر مسلک باندی بازی یو ځای کې تا ته صحیح حکم نه ملاوي د قرآن نه یو عام عالم ته د سنت نه نو هغه به څه کوي هغه بیا د هغه امام تقلید کوي چې کوم په هغه ملک کې موجود دی او که نه دی وایي چې نه زه خو تقلید نه کوم په خپل سمې باندې بدم نو په خپل سمې باندې بدم غلطه راځي یا بیا د قرآن نه انکار کوي یا د صحیح حدیث نه انکار کوي او کله چې یو مجتهد په څېر لاړ شي د ده د دین به محبوس پاتې شي یعنی د امام په تلل چې کوم دی په غیر منصوصی مسالو کې یا هغه منصوصی چې متعارض وي یو بل سره ټکراویږي نو فای که د امام اتباع چې کوم دی دا د پر محفوظ لار ده او د بچاو لار ده او که دی وایي چې زه په خپل لغ باندې لاړ شم لکه د ملک یو حدیث کې راځي چې لا صلاته الا بفاتحه الکتاب موز نه کی چې فاتحه نی ویلی ابل کی راضی چې من کا له امام فقرات الامام له قرات نو چا چې امام دی امام قرات دا فرق راته او قران وای و اذا قر القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون قران وای چې قران لو سجدا ته توګه کی دی او دا غیو حدیث کی راضی چې فاتحه نه ویني موز نه شه نو امام شافعی دین دا استنباط وکړه چې غوی نه خیر دی چې امام پسې وسړې رستو لاړی دغه حدیث باندې هغه عمل وکړه انا هغه دې ورسره وایي امام چې وایي دې دین پړه کې وایي ورسره دا هغه خپل نو کوم چې شافعی مسلک وایي نو هغه وروسته امام پسې لګیا دي لکه عربو ته څوک تللی به لیدلی او زموږ امام صاحب رحمت الله علیه وایي چې نه دا حکم د دې فاتحې هغه چل چې ځان له موس کوي چې کوم امام پسې موس کوي د امام قرات د هغه قرات دی قرآن هم دا وایي چې اذا قر القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون خو بهرحال دا مسئله ده چې کم خلک د امام تقلید فری دین دی بیا په ګډو وړو باندې سر شي ځکه د طاقت خو وي نه د اجتهاد او وایي د امام تقلید نه کوم نو اکثر بیا د یا د قرآن نه انکار کوي او یا بیا د حدیثو نه انکار کوي او قرآن کریم وایي اولی الامر منکم او اطاعتو کوي د صاحبانو د امر ستاسو نه صاحبان د امر اکثر علما وایي مفسرین جدینا مراد جگنی فقها دی آسو کو جدینا مراد امیران دی دا میدان جہاد امیران و بارحال پا دا که منگ دیر تفصیل کو بیا کل چه منگ دورا کو یا در روز روز در کو چونکو اس کو منگ دیر سبق میلے زوما چه سبق خلاص کو دانن چه ما کم ویلے دی انشاءاللہ که بیا دیر تفصیل غواری نو بیا زمانگ دوری دی فاقی که دا آیات براو بات ای خود تفصیل بیا منگ پایبانی کرده خواب فین تنازعتم فی شیء فقط خلاف راست ساتھ پہ مسئلہ کہ فردو الی اللہ
واپس کئی دا اختلافی مسئلہ اللہ تا پیغمبر دا اللہ تا کچرے دا چیمان رڑی پا اللہ پا روز رسنائے باندے دا طریقہ چی اختلافی مسئلہ قرآن سنت واپس کے دا طریقہ غورا دا وقتا طویلہ اور دیر خیستہ پانجام بانے فائن تنازاتوں کے امام قرطبیم ذکر کری نورم چی دا خطاب دے امیرانو تا دا اولی الامرو تا کدھا اولو الامر پا خپلو کی اختلاف را گئے نو آگئی بے بیا پا قرآن پا سنت بانے دا کئی پا قرآن سنت بانے بے فیصلہ کئی غیر مقالد ہو لگی وی گورا فرودو الی اللہ ولی رسول اولو الامر خوئی ندے ویلے کنا نو دیدہ کہ اوم حکم چکم دے اولو الامر تا دے دیدہ کہ حکم اولو الامر تا دے وجنہ قرآن سنت عوام پا قرآن سنت سپوئی گئی اختلافی مسئلہ ہے عوام بس ہوئی چرا شاہ مولئی سے ماتر مناظرہ ہوکا پا قرآن سنت بانے اب از دقویت پس پے گئے نا دا حکم چکونے فائن تنازعتم دا حکم دے امامانو تا مجتہدین تا کہ پہ مسئلہ کی خلاف را گئے نا دا دی وجہ نا دا امامان منز کی مناظرہ شیوی دی دا امام محمد او دا امام ابو نفا با مناظرہ کی دا امام ابو یوسف با مناظرہ کی دا اور امام ابو نفا امام ابو محمد اور امام شافی اگا خودیر مشہور مناظری دی و یو مناظرہ را یو مناقشہ دا امجادلہ دا مناظرہ دیتا وی چی یو مجتہد دے او بل مجتہد دے یو سا غدلائل دی بل سا نو دی دوارا کینی پخ پر دا دا فار دا احقاق دا حق دا چی کم یو پا حق بانے یا دی کم مختق حق زیادتے دوارا کین خپل دلائل فیش کی پا خپل ما بین کے نو چی دا چا اگا دلائل مضبوطی نا اگا بل و تا اگا خپل دا اگا پریدی اور اگا پس روانے ویستا دا ٹک دا یو خود دیم ملک دا مناظرین ری دا مناقشی دی اور دا مجادلی دی پوشے نو اگای با اگای با کین آتا قرآن اگای تو فائن تا ناظرم کستادو خلاف را گئے پیو مسئلہ کی نو واپس گئی قرآن سنت پا قرآن سنت بانی حل کئی این کنتم تومنونا کچری تا چیمان رای فالا پر رضو سنائے باندے دا طریقہ چی اختلافی مسئلہ واپس گئی قرآن سنت تا دیرا غورا دا آدیرا خیستا دا انجام نا علام تر الالذین ایتنو گروس زجر اور کئی آگا چا تا چیزان تا مسلمان ہوئی اپی سالا پا قرآن سنت بانی نکئی اپا دی رہا میں یو بشر یو منافق دے او دیو یہودی پیسالہ دا بشر منافق اد یہودی سا معاملہ رہا لہا نو بشر دا یہودی و توی چستا سو پیغمبر بندے کہ یہودی تا پتا ہوا چی محمد علیہ السلام بیمانی نکی پا دا غیبہ مسئلہ کے اخپلا پردیم پکے نکی او بشر وی نستا سو بکاب ابن اشرب بانے فیسالہ کئی دکا بشر تا پتا ہوا چی نبی اسلام دا حق دا یہودی کے دا نو چی منگ زلار چی ما اقابی بن اشرف تا بس پیسی ورکا ما و تا من آقا بس ما پا حق کی پیسا لوکی او که نبی اسلام لار وقت بس دشی نو بیشر تو جی نستا پا مولا بانی کهو او گا تو نستا پا پیغمبر بانی کهو خیر را نبی اسلام لا نو نبی اسلام علا پیسا لوکران دا منافق دا یہودی پا حق کی پیسا لوکران یہودی بار را ویزا خدا نمانم وی دا سوک بنی وی ما عمر فاروکم وی راز چور شو چو عمر فاروک لر آغلی دی وی منگ لفیسر و کاغوا تا سلفی غمر رو نکڑا اگر تا پتا وی تا نبی اسلام رو نکڑا وی وی کڑا نی والی یہودی و تیجی دی وی چی دا پیغمبر پیسر نما نما ما لدی اگر پیسر لو کی عمر فاروک وی خا خا وی لکی نی کور تا رڑا توری رڑا توری رڑا ویستا پر دا سٹی تی و دا منافق نا بشر نا اب یاوی چی حق دا حق دی علا من لم یرد بی قضاء اللہ و قضاء رسولی زداشان پیسلکم آگا چالا چی دا خدا دا پیغمبر پی پیسل مردانی دا چالا سرکم دا غی بیان دیخام نبی آگی را اغلی دا آگا غرونا اترونا او پا عمر فاروق رضی اللہ مانی بیا رپورٹ کرده چی دا زمگرو رجل دا غی بیان کئی نو خدا وای چی دیکھا بختان لپا کار دیتا پتوا چی دی رور یا دوی دا خدا دا پیغمبر پیسلا و نماندرن دا عمر فاروق بلکو ٹیک کار کرده کنا علم ترے لالذین ایتنگور آکتان تا یدعونونا چی دی دعوی کئی زام پا مان دا دعوی چی دی دعوی کئی انم دی چی دی آمنو بی ماند لیلے کا ایمان راڑے پا کتاب مانی شرالی گلشیر تا
وما پا کتابون وان چرا لگی شویستانا پا خواه یریدون اراده که دی این تحاکم لطاوت چه پیسلا اوسی غیر اللہ تا تاوت دا مراد اگر قابل نشرف دی وقد امرو احال دار چوکم شوی دی تا یک پرو بی چی دی با انکار که پا پیسلی دا تاوت دا غیر اللہ بانده دی تاویل شو چی تو با پیسلا دا خدا پا کتاب که ویروز شیطان و غواری شیطان اینزو اللہ ما چی گمراہ کی دی زلالم بایی دا پا گمراہ لرے بانده ویدا قلم تعالی او کرا چوی لی تراشی الامان دا اللہ آ کتاب دا شرا لگر اللہ راشی الامان آگا حکم تا چی اللہ را لگر رسول آراشی پیسر پیغمبر اسلام تا نرایت المنافقین امین ما منافقان یا سدونان کسودودا چی اوڑی بستان پاوڑی دو باندی سود لازمی او متعدی دوڑو ما دو بان را دین سود مانا بندی دل او دا کل کل متعدیم را دی بندول بندی که وطن پا بندی زان خپلم بندی که نورم بندی فکیپ انترانگی بی حال دی ندی ایزا صابتو مصیبتون کلچورتی دیتی مصیبت بی ما قرمت ایدیم پساب دا آمالو دی مراد تینا که بشر دی سم جاو کا بیاراشی تاتی احلی بونا باللہ قسم نوخری پا اللہ مانی این اردنا اللہ احسانا منگ ارادا نو کری مگر دا نیکای و توفیقا دا جوڑ جاڑی زمانگ ارور خوجی فاروق عمر فاروق دیل نو تلے چستا پیسلے نمانلا آخو دیل تلو چا منگ روغو کی جی دا منافقا دا سرامیان دی اولتے کڑا خبران چا زمانگ رور یا زنگ پلار خو چی تلو عمر فاروق لا نو دیل نو تلے چنگ دا نبی اسلام ستا پیسلے نمانلا نجیا خو دیل تلو چی دا عمر فاروق با زنگ منز که سولو کی نو لائے کلدن اللہ دا کسان دی یا علم اللہ ما فی قلوبی ما چی پوہ دا اللہ پاگا ما چی دی پڑو نو کی دی اللہ تا پتا چی بیمان دی فارزانو ما نمو خوارو دینا وعیدن او نسیت کاؤ کا دیتا نسیت و توکا چی گورستا سرور غلط کار کردے اب عمر پاروگ بانستا دعوی غلط آدھا وقل اللہ ما او آئی دیتا فیان پوزن پو بارا زانو دیکھے قولم بلیغا وینا پورا قولم بلیغا قول موصوب کا پا بلیغ سران یعنی پورا پورا خبر آتا ہو کچھ ستا سرور چکم دے گا بیمانی کرو ستا سرور چونکہ دا خدا دا پیغمبر حکم نا انکار کرو دا غم دک سدا قول بلیغا ومار سلنا من رسولنا انہی لے گلے منگا اسی ہو پیغمبر اللہ علیہ تعبید اللہ مگر دے فارش دا غم منہ لکڑیشی پا حکم دا اللہ باندے دا پیغمبر حکم منل دا خدا حکم منل دی روستم را دی چلے پیغمبر میں اتعی رسول فقط اتا اللہ آت نمبر اسی کے چاچی دا پیغمبر اتاعت ہوکن گویا کدب دا اللہ اتاعت ہوکن دلتا ہوئی وما ارسلنا من رسولنا انہی لے گلے منگ اسی ہو پیغمبر اللہ لیو تعبید اللہ مگر دے فارش دا اگر منل اکریشی پوکم دا اللہ ولو انم او کچردہ منافقان از ظلمو انفظم کل چیزی آتے کرو دی پخپلو دانو نباندے جا اوکا اراغل و تاتا فاستغفر اللہ نبخن غخت دا اللہ نا دخپل گنا یاد غرور دا پارا چی اللہ ما پیو تاوکی غزی آتے کرو وستغفر رمو رسولو ابخن کرو بخن غخت دی دفار پیغمبر اسلام لوجد اللہ خامخا مندل بے اللہ تواب الرحیم توبہ کلوں کے مربان پا دیدہ مانے بعض خلق کو روایت ذکر کرے دے وی نبی اسلام چی افاد شد یو عرابی جا عرابی انا جا عرابی انا یو عرابی را گئے انا اگر فرمان نفس و علی قبر رسول اسلام نبی اسلام پا قبر زانو قردو اب یاد نبی اسلام خار راگ دی پر اخپل سر کراولی او توائی چی یا رسول اللہ پا قرآن کراگلی ولو انہم از ظلمو انفظم او کچر دا خلق کلش زیادتو کی بزام نو باندے عراشی تاتا نو بخنا غاڑی دا اللہ نا تولا بخنا غاڑی نو با اومی اللہ تو بکبرون کو میرو بیروان نو ذرا اگلے ما ظلم کرے زان سرا انا مال اللہ نا بخنا غاڑا نو اید قبر نا او آوش فنو دیا
د قبر نو توش چې الله تعالی تارته ماف کړو وګوروي وای دی چې قبر نه قبر لمزي د قبر نه आवाज نشه ګوره حدیث کې یو سند دی او یو چې کوم دی متن دی ها حدیث چې کلتا ته ګوري کنه نو سند ویل کیږي دا چې وای پلان کی ویل یو پلان کی د پلان کی ویل هر د سنا فلان هر سفر دي ته سند ایو دی متن نو کله چې محدثین یو حدیث چانکی نو اول اگر اویان وګوري چې پدې راویانو کې چر دروغ جن خو توګ نشته پدې راویانو کې چر تاسو کو شیا رافیزی یا بل څه غلط فرقه ولا خو نشته ذکر غلط فرقه ولا پلکونو احادیث ای تیار کړی دي لکه قاری مولا لقاری شرح فرق فقه اکبر کې غلی کلی په اولو صفو کې اگر وی روافض تین لاک احادیث دا حضرت علی رضی اللہ عنہ پا مناقبو کے دا اگر پسی پتونو کی دزان نجوڑ کر دن نکر تین لاک سلاس امی اطال او تین لاک چار لاک احادیث دا امیر مائیر رضی اللہ عنہ آد یزید پا پرت کے آد ابو سفیان رضی اللہ عنہ دای پرت کی نکلی دی آد نور صحابو تین لاک یا چار لاک دا خو محدثین سره دی الله پاک دی سره ډیر خو کی او الله دی ول ډیر لوی اجرونه ور کی چې هغه یو حدیث راغته یو راوی داغه کلی ته تلی داغه پوره حالات قتلی چې دا سوق دی د پلار څنګه او د څنګه نو چې لږ پکې شک راغلم په هغه باندې حکم لګول دی نو چر د روایت کی او د دل د څنګه دی خو د سر نه ول روایت دغه ذکر کین سند حدیث کوئی راغلی اکثر مونږ ته بری راغ گراش جرت په میسج میسج کې حدیث اره حدیث دوته د دې سند ذکر کا کنه نو نه دا بچا غلط دی نو ما غلط او ټیک نه زسه خبره ما سند یو ګور سند کټی کی راوی دی نو به ګور ک سند ټیک او بس مونږ چې ټیک دی ما یو بخاری دی مسلم دی ته دې ک سند دین او خیر دا ټیک دی بخاری او مسلم دی دواړو چې کوم دا اهتمام کړی چې دی غلط حدیث نه راخلی اد دین علاوه چې سوره حدیث دی نو بعد کتابونه داد لکه امام ابو داود هغه بیا یو حدیث ذکر کړ کله په غری مار څور کې چې دا حدیث دی کې پلان کې غلط دی دارنګ ترمذی او کله فری دی د محدثین خپل طریقې بیا نو یو د حدیث جان پړتار چې کنه سند په طریقه به وکي او دویم چې سند کې صحیح هم دی فرض کا نو بیا به وګوري نو کچر داغه د حدیث اغه متن یعنی الفاظ د قران سره یا یو بل صحیح حدیث سره ټکراوی دل نو اغه بیا پاغي کې بیا ته تعویل کې رد به نه کوي چې حدیث نه مانم یا نور صحیح سند صحیح دی لیکن پاغي کې اغه الفاظ دا چې د صحیح یو د قران کریم آیاتون سره ټکراویږي ایا یو بل روایت دی اغه صحیح روایت د بخاری شریف یا د مسلم شریف چې هغه سره ټکراوی نو چونکه د بخاری او دغه روایت چت دی نو بیا په دې کې تعویل وکې یا قران سره خلافی بهرحال دا خپل علم دی ځان لا دی دا کې دا حدیث کوم ذکر کړی دی خلکو نو دا بی سند ذکر کړی دی قیل سرق دی ته صیغه د تمریز یعنی دا کمزور صیغه ده مرض والا ده نو قیل سرق مدارکم ذکر کرے گورے مبصرین چکل حدیث ذکر کئی زان پویا کوئی دا دی ار یا اسی اصول دی ار سڑے دی تفسیر نہ گوری گورے تفسیر دا قتل زہر قاتل دی عام سڑی دفارا چو سوی قرآن نہیں ویلے دی وجہ نا منگ وہو چو قرآن دا کئی نو بیا تفسیر گوری او کہ اسرے دک کشان پر کور کی کینے و تفسیر نو یا با دہری کی گی آیا با دانا بل ششے جوڑی گی مفسرین کلا کلا یو حدیث ذکر کی نو اگے سره سند ذکر کی نو اشارہ دی تر چې دا سند دی وګوره نو که سند دی ٹھیک نو بیا واخله کنی نو پر پرې دا خلکو ذکر کړ نظم ذکر کوم خو سند دی دا دی ته په چا پټو کا کله کله سره اگے سند ذکر کی او پاغه باندې ریمارک هم ذکر پلان کې غلط لکه می کثیر رحمت الله علیه کله کله دا اهتمام کوي دا پلان کې راوی دی کې غلط ته نو غتا ته چل خی چې تک دا حدیث خلقو ذکر رہو دا راوی غلط تے پدی اعتماد بکا یا دی یہودیان نا دے یا دی پلان کو نا دی اترازیات نا وغیر وغیر او کل کل مفسر دا سر نا رواج ذکر دا دا ذکر نا کی سند مطلب دا بی سند دا خبر اللہ خو چونکہ خلقو لکلے نا مام لکل دا
قبلول نه اوس مدار کوئی مدارکم لیکل دا حدیث بای مدارک پکیل اثر ذکر کړی چې خلق وای دا شانته سند خو نشته شیخ القران رحمت الله علیه په خپل کتاب کې بیا د دې سند ذکر کړي البصائر کې هغه وای په دې کې هیثم دی هیثم کذاب بل دې دا کې دا سند دا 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 لو انه ظلم دا د قران د اتون سره ټکراو دی دغه د قران اتون کې الله وای انک لا تسم الموتا صفا پیغمبر تمر ته نشور ولې ته نو چې پیغمبر ته نشور بل به تاسو ګو مړی نه وری کنه ابل په قران کریم کې وسیله سے شری سورۃ اعراف 180 کې راشي للہ الاسماء الحسنى فادعوا بها دا الله کل خلنومه دی نمونه دی نو په دغه نمونه الله نه غواړه دا خو نه چې پیغمبر په نوم ته غواړه یا د ولی په نوم ته غواړه د قران د اتون سره ټکراویږي د حدیث سند یې کمزور دی او سند یې کمزور دی او په درایت په تله باندې د درایت په تله باندې کمزور دی د قران سره ټکراویږي د قران موږ ته چې الله نه غواړه د الله په نوم نه غواړه یا چې د الله نه غواړم د الله یو نعمت په تا مخکې شوی دی لکه څنګه چې زکریا علیه السلام وایي ولم اکم بدعائک ربی شقیا الله او دارنګ کله چې په بل باندې نعمت وویني بل څخه لکه زکریا علیه السلام چې کله لیدلی چې بی مریم له بې موسمه بی راځي نو هنالک دعا زکریا ربه قال رب هب لی من لدنک ذریتن طیبتن انک سمیع الدعاء غالبا سورت آل عمران کی دیر شو آل عمران کی اگر دعا غختی ہوا کہ کل بی مریم سخے بی مسلمہ میوی ہو لی دی نو دا آگی اگر نعمت اللہ تا وسیلہ کی پیش کہ چی اللہ دل بی مسلمہ میوی ورکے نو مالا بی مسلمہ بچے را کی کنا لیکن دا چر تو نیشہ دا ولی پنو مغاڑا یا دا پیغمبر پنو مغاڑا بل دی دا کہ دا بار دا منافقان شور دا مخ کے نو گورا سیاق و سباق تے گورا مخ کے رستے گورا باب د منافقان نو ته منافق بل بلغه عام حکم چې کوم لګ آیت نمبر 110 وګورئ ته په دې صورت کې 110 و من یعمل سوءا دا اوس عام حکم دی کې هغه د خاص دی منافقان دې کې عام دی و من یعمل سوءا او چا چې امر وکړ بد یا زیاته کو خپل ځان باندې ثم استغفر الله بیا بخنه غوښته د الله نه وردان وایي چې بیا نبی اسلام قبر له راغی نه ثم استغفر الله عام حکم دا دی چې د قبر له به نه دی الله نه به غواړي نو یجد الله غفور رحیما الله به بخرون بخونکې مهربان عمومي شاه ولی الله رحمت الله علیه هغه وایي د هغه کتاب تفهیمات الهیه دو جلد صفحه نمبر 45 کې دویم جلد کې وایي من ذهب الى بلت المير اجمیر څوک چې د اجمیر شریف ته لاړه او الى قبر سالار محمود غازی یا د سالار محمود غازی قبر لاړه لاجل حاجتنا د وجه د یو حاجت نه یطلبها سما چې سوال کوي د دې حاجت دغه قبر څخه خواکه دا خیالی چې قبر ته دواخه قبلېږي فقط آثم اسما اکبر من القتل و زنا د داسې ګناه وکړه چې د قتل زنا نه زیات ګناه ده وکړه د قتل زنا نه زیات ګناه کمې وي لګوای پتی ده شرک او کفر دا په تو د چاره دا د امام الهند شاه ولی الله رحمت الله چې په هغه باندې بریلیانو ساده نوم په هغه باندې ودرېږي د دیوبندیان هم دی د غیر مقلین سره نوم هغه دی اوس واسو منی مشر وای مشایخ منو نو دا شاه ولی الله ستاسو مشر نه دی دارنګ شاه دارنګ شیخ الاسلام امام ابن تیمیه رحمت الله علیه دا کتاب دی فتاوی مصریه رومبی جلد 57 نمبر صفحه کې هغه من ظن ان دعا عند القبر افضل د چا چې دا خیالی چې قبر ته دعا خر خ قبلېږي فقط قبر یقینا د کافر دی بجمال مسلمین په دې باندې ټول مسلمانانو اجماع ده چې دې مسلمان نه چې دې وای چې قبر ته سوال خقب نه سوال په جمعات کې خقب لیک دا الله بنده نو دا آیات چې کوم دی دا د صحیح احادیثو د روایتو سره د علما د اقوال سره ټکراو دی دغه حدیث چې کوم دی دغه حدیث دروغ دی خام و ما ارسلنا من رسول الله لتعبد الله ولو انهم كجردا منافقان
ازلمو انفسهم کل چیز یاتے کرو دی پخ پلو زانونو باندے جاؤو کر آگلے وطا تا فصبر اللہ نبخن غختو دا اللہ نا چی اللہ زمانگ دی مشت زمانگا دی رور چی دروغ ویلو نبی علیہ السلام نے پیسلین خلاف کرو اللہ تو تما پیو کیا منگ تما پیو کیا وصبر لمو رسول ابا خنے گوختو دا پیغمبر دا وصبر لمو رسولی والی وی آسو ما جاؤو کئی والی وی چونکہ دا نبی علیہ السلام حق تلپی دای کردی وی دا نبی علیہ السلام دا پیسلین خلاف کرو ذکر چی غصا ار دا آم حکم ندر گوری آم حکم خدا چی اللہ نگوار ار دا کچی بس دا دیده که دا خاص نبی اسلام ولی ذکر که چی اغیی چون که نبی اسلام دا حکم نخلاف کار کرو نو حق دا نبی اسلامی خلاف کرو چی راشی چی اغلا اغلا تراشی یعنی تا اغلا حق داشی نو بیدتیان لگن نایدن شرکیات را باسرو فاستاپر اللہ نو بخن غختو دا اللہ نا بخن غختو دیده فار پیغمبر اسلام نو خام اغا موندلبیو اللہ تواب الرحیم توبا قبل انکه میرو بان فلا دا کل کل قرآن کریم یو لفظ راڑی یو حرف راڑی پا اگا پورا حرف چکنده اگا قائم مقام دیو لوی جملی وی یو حرفی اگا پورا قائم مقام دا پورا جملی لکه کذا لکا نو دی کذا لکا دا کاب نی دا پورا دا مقی و جملی تی رشی یارستو اگه نو اگه سر تشبیح ورکر لکه سنگ چی دقا کاروشن دارنگی دا دست مدر دارنگی دا که لا ان لیسا الامرو کما از عمون آیت نمبر 60 تلار خبران لیسا الامرو کما از عمون نده دا ذکارا لکه سنگ چی دای خیال دی چی انهم آمنو التوی علم تر اللہ دی جد عمون دکانو برا لیسا الامرو کما ظلمون انم آمنوا بما انزل لك ما انزل من قبل دا سنه دا دا تیګار لکه چې دای خیال لې چې د ایمان ول نه نه دا سنه وربک اقسم می پر استاوند لا منونا ایمان والا نشی کې دے حتا حکمو گا تر دې پر چې فیصله وکي فیصله کو نو ګرځي تا پیما پاغه ما ملو کې شجره بینم چې واکې شی په مې دی کې ثم لا یجدو فی انفسهم بیانا مویدی پخپر زلونو که هر جن تنگ سیا مم ما دا آغا پیسالینا قضیتا چی تا پیسالا کردوی ویسلمو تسلیما او غارا کی دی سنتو دا نبی اسلام تا تسلیما همیشه غارا کی خودل دی ایمان دا تکمیل دا پرسلو دری شرط نی یو دعوه دا ایمان دا یو تکمیل دا ایمان دا دعوه خو بڑیر خلق کئی خونا چی ایمان کامل کی گی پسوانه کچر پر دریو شرطونو کی اضافات شرط فاتل مشروع دری شرط ذکر کرو دی ایمان دا کمال دا پارا یو شرط دارے چی کل او معامل راشی و پاگی که تو گور چی پیغمبر اسلام سکر دی لکا غم دے خادی دا دو بار دا خیرات ویدہ سا بد کر دے بد کر دے کامل پیغمبر دو بار دا خیرات کردے ویلی دی صحابہ و کردے چرتا ویلی دی نیده کرده نو چه تی که نستا خو ایمان نیشت خانه رومبه دارنگی پا دی وعده که وی دنگ لوچ خوصه بد کرده وی پیغمبر ویلی دی چه دنگ لوچ پکی کوی اگا خو زیان اگا دب راغله نو دب خو اگا تم بله خو داستی تک آواز که داستا اگا دنگ آوازم نکی دی دی وجه نا پو قاوای چه کم تم بل تا گنگرو لگه گنگرو اگا بی آرام دی داگی دنگ آلا گنگرو پی دیں کہ ٹنگ اگا چی گنگرو اثر لگی دی شن شن کئی ناغا رام دے بیا گو رہے آگا تمبل جائے دے چاہی سر گنگرو نہیں چی بسر بگا ڈب ڈب دا شانتی کئی نو دو سر تمبوری شو رکڑے وہی دا سب بد کار رہے ہیں والی بد کار رہے ہیں چی تو ہے دی تا بد کار رہے ہیں تو پیغمبر نستا ایمان ٹیک نہ دے خانا ستا ایمان کامل نہ دے ایمان دی نمگڑے دے دارنگے پیغمبر حکم کر دے چی بلیگو انی ولو آیا او رو دو دمان اگر چی ویا تی آده وی دیل شپارت علوم پا کار دی نو دک ایمان شده سڑی که آو چی امیو یرم آو شپارت علوم نوی کرده تا که ایمان شده دی ایمان تقادار ہے چی پیغمبر حکم کرده از مولا وی دیل شپارت علوم پا کار دی او دی دیل یهودی مولا وی دیل شپارت علوم پا کار دی آو پیغمبر وی بلیگو انی ولو آیا جگر دی چاچا دا جگر دی چاچا دا دی یهودی و دی پیغمبر نو تا با دی یهودی خبر آمانه نو تاک ایمان شته
دی آیات تخو گوری بس خب پکی سوچ اپی گورو مراقبہ شئی پکے چو کور طور ہم لگو پکی سوچ جو کئی لائے ذکر کر لیسا الامر کما از عنون ندے دا کر رکھتا چی دی گمان کئی چمانگ ایمان دی دعویٰ کئی چمانگ ایمان نا دا سے نرہ ورب بی کا قسم بیستا پر رب شاید دستا رب چی لائے من ایمان والا ندی تردے پوری یو حکیمو کا چی پیسلا کنو کر دیتا فی ما پا آغا مسائلو کئی شجرہ بینم چی واقعیشی پا منزی کئی داروں بنے شرط کداری او الحمدللہ ہوا ایمان شتا یو بیا کل کل سڑے پیسہ لو کی پسونا تو بانے پا غم کے پخادہ کے پا معاملوں کے خوچ سوک پیسہ ہوئی دے یار دا میں سے زان تک مسئلہ پیدا کر یار زان تا میں سے غم پیدا کر تول خپل رانا خفش و پلار میں خفش و ترہ میں خفش دکے بیام ایمان نشتے دا با ایمان دائی چھے تول دنیا دا خلاف چھے دے وائی بلکل میں خکڑی دی ادبا بیام کم ادبا بیام کم ادبا بیام کم کسوک میں مرائی نو من ملی کہ کسوک رازا غم خالی کئی نو کئی دی کنے کئی ندی کئی کچر دوئی چرا دا پلار میں خپا چھا دا کہ بیام ایمان نشتے والد پلار دا خدای مقابلہ دا خدای واقع پری خدا پلار واقع سا خدا میں خپا یار دا میں سب مصیبت دان وارو یار خدا با میں دا زمان ملگری دی پرنی وعدہ کرو ادا وعدی کوم پا دی دا کہ محرم کی دکا خلق پا محرم کی وعدہ نکی ادا دا کواٹر رو الملگری سا زار ملگریم ندی دری سالو رو کالو پیندو کالو ملگری دی خو اللہ والا نرتو بار کرده او دا دین پا هم پکشته نو پرون قصدان وعدهو که پا پرونه رو ازبانه چی دا خلقو دا لکا او ننی پی وقت پکی ولیمه ورکران نو والا پلون ما پرون ما نکاو دارنون بیالار وقتی پکی منگ ولیمه هم والاو خوانا دیر پا کلی طریقه بانه نو دای دا بام احساس باتا شوی چی داقی با سور خواندو او دی که با خدا پاک سور برکتون آوا چایی اوز که پرس که پا خدای مکا کلا کل دا سیوشی چی سنکسانوشی او چاوی چی دا مر تا دا پا محرم که کرده نو که دای پڑا کرا چی او یر دا من غلط بیاو ایمان دای که نیشتا گوره گوره دا زان پای کوئی اوز خدای خوشحال دی خو لیکن که چر بیا دای لسر دی بعد خدای مکا سمسله پیدا شو تا او دای بیشو فوی اچاو تاوی چی دا اتا تو محرم که وعده کرده آقا چلو کنه او دای پڑا کرا چی دا سوشو بیام دای که ایمان نیشتا زان پوش پوی گئی پده قرآنم چی نیو ایلو گر ایمانم نبچ که بیا بیا دا ما چی قرآن زدکه چی پا ایمانم بچ چی گره دارنگ دیو سڑی پلار مر شد دور پا دی خیراتو نکڑو باید دویم ادرمی پس الورم پیزمیو که بیا او خالق پی لان تان کهی دوی دامی سزان تا کار جوڑ که سو کسر بای کار دو میزد تا سر غم خواهر که او دو پڑا کرا چیز دامی زان تا سر کار جوڑ که نو یاد ساده که بیام ایمان نیشتا گره دویم شرط داری خام چی پاگا پیسالا دا پیغمبر ونده رازی وی خواه که طول دنیا دا ناراض وی طول دنیا دا خلافی دویم شرط ادرم و سلیمو تسلیما اغارا کی دی همیشه اغارا کی خودل دا پیغمبر تسلیمان مبعول مطلق راوڑا فعل دا فعل تاییدو که با مبعول مطلق کلی چی دا فعل تایید با مبعول مطلق کشی دا دری فائدی کئی یو دا ایسال دا فعل فائل تا بنفسیهی کئی چی پخپلا با غارک دی پخپلا با پزونت عمل که دویم استمرار دا فعل تا اشاره کئی چی همیشه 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 دانا چی اوزالیو که بیا بنا آینده را با کئی طول عمر پزونت عمل کئی ادرم تکمیل دا فعل تا چی مکمل سنت بمانی دانا جیو سنت ایمان ابل نا دا مسواک سنت ایمان لے جیب کے مسواک گر رہی آنور جرد بیادات دا سنت نشتا چی دا خدای کتاب دا چا سنت تے دا خدای کتاب بیانو لے چا سنت دا پیغمبر سنت تے دارنگ بایکارٹ کو دا مشرک نا دا بیدتی نا دا چا سنت تے نا دا گا نمانی بیادا کہا کہ خلق بخفشی کنا نا امیشہ بغر دا دری شرط دی ولو انا شبر علا یار دا خو پی صحابه و خدا کار کرو کنا چیزا ایمان خوب کامل نمدنم خو من که دور تا کار نیشن علاوی تا تا ما داندیو چی اسمان تا خوش علا بری کامل یعنی ما پتا نا ممکن کار نده فرض کرده صرف ما داوی چی دا پیغمبر پا طریقه بانی لارشا او پا آقی مان پڑه که خوش علا و میشه دا پار آینده دا پار میراده دا خود دری خبری اسانی خبری دیم او دی که در شبی رد که ولو انا کتب نالیم او که چرا من مکر کرده پا دی خالکو بانده ان اکتولو ان پوزکم چو وجد نی خپل دان علا با دی ایمان کامل کی جدان مرکی او اخرجو من دیاری کم یو دی دخپل کورون
الا بد ایمان کامل کیږي چې د کورو نوزه پسیرا کې د غشان اوسه ما خدان دی ودی کچر ما به مقرر کړی چې ځان وژنه یا د کورو نوزه نو ما فعلوا الا قلوا نبو کړه دا کار مگر لګو دی نو دی لیدا اشاره ست شو ملګری دا چې جوړ کا لګ جوړ کا حسام جوړ کا لګ دی کنه خو چې دغه خدای د پیغمبرو کوم کې چې په عمل کوي اوس کډې رې ګډې ځان ته کې نو له سبا پیغام یا خاطره له دی به سو کوم نو پلار می خپګی نو نو سو کوم نو تر می خپه شي نو سو کوم نو خدا کډنګ نو خدا ران تخت نو نو سو کوم یار ما دا وس ګوناره نو دا سړی روزان تر ملګری کوم خو سخرت به وګ جیا سم شي او تخت وشه قران کریم نرمی نہ منی الا قلیل منو یعنی غلک کسان دور تیار کر لک کسان چا گئی تو تا چ پدی اور اور چ پور اور دور تیاری چ دو نے کوٹی نہ ٹوپو چ ٹوپ پیسہ پو کم بندت کسان تیار کم ڈیر مت تیار ہو لگ جوڑ کا حصہ میں جوڑ کا ولو ان فعلوا اخجر دئی کڑے آ کر یو ادو نبی چ نصیحت کو دئی پتہ پای بان نصیحت پدئی تے پرے چ پیغمبر پتھر کا لاڑ شاہ بس اللہ کان خیر اللہ خام خاو با غرا دئی دے فارا دنیا و اخرت لا واشد تثبیتا اڈیر مضبوط ادھر پ دین باندے اللہ پ دین مضبوط کڑو دا سڑے و اذ اللہ تے نام خا ابدا وقت کے خام خا ور کڑو من دئی تے خپل ترم نا اجر عظیم اجر لوی اجر بم ور کڑو ولا ہدینا خام خا مضبوط کر میں بمودی پترات مستقیم سرات مستقیم قرآن سرات مستقیم سنت سرات مستقیم اتباع نبی اسلام او سرات مستقیم توحید یعنی کہ ادھی چلے پیغمبر پر سنت دے عمل او کہ تو پترات مستقیم مضبوط سے چھ پد پیغمبر پر سنت عمل نہ کہ پغم کے نو تو پد ادے مس کے وے اہدنا ترات مستقیم گرے بے پریغ بریت خریلی او اذن صراط المستقيم نو د پیغمبر سنت د پیغام کونه غن د صراط المستقيم سمانه شو پایونه شي مضبوطی ده نه په سنت وب اعلی مضبوطی کې چې ته ګوره د پیغمبر اتباع کنه الله ولا هدینا لاند تاکید خامخا مضبوط بکم دی پلار نه غبانه صراط المستقيم باندې به الله جماو کی مضبوط بشه او ما تعالی او چاچ تابر اکڑا دا اللہ دا پیغمبر دا اللہ فاولا ہے کمال لئے اس بشارت چی دا پیغمبر پیتا دیو که دا خدای نگور ہوتا ملگ یرا وی نو چی دا پیغمبر پیتا بانے پا طریقہ بانے غم و کم خوادی نو مانا بخال کٹ شیخ پلوانا نو لئے کٹ دی شکانا بیدتیان مشرکان دینا کٹ شیل شل بوشی طالب دا سی ملگری درگم دا بشارت دا زبردست او چاچ تا بے رکر دا اللہ دا پیغمبر اللہ پا غم کی خادہ کی عبادات کی معاملات کی فولائے کا دا خلق مالذین دا کسان سر بئی انعام اللہ علیہم چنے احسان کرے اللہ پائی باندی من نبی یہن دا انبیاء سر آو دی دی ملگر سوک شو چی پا غم کی دی بداتو نکڑا پا خادہ کی دی بداتو نکڑا نو دا چا ملگر شد پیغمبر دا ابراہیم علیہ السلام ملگر شخانہ د نوح علیہ السلام ملگر شوی دا آدم بابا ملگر شوی دا نبی اسلام ملگر شوی و صدیقین او صدیقین او طرح صدیقین سوک دیم دا بکر صدیق یار شوی خانا دا ملگر شوی پوش صدیقین صدیقین صدیقیت چکم دا پا ولایت کی اوچت درجہ دا پا ولایت کی اوچت درجہ صدیقیت تے پا صحابہوں کے صدیقین دیر دی خواہ بلکہ اکثر دی دا بکر صدیق تا خوی خود خطاب برکر دا مانا نا چکے نیواد اگا صدیق دے صحابہ ٹول صدیقین دی خو چونکہ پا آگا زمانہ کی اگر تصدیق کرو نا اگل دا لقب اگل ملاو شدے ورنہ نو تب از صحابہ سر ہے صدیقین وشہداء شہداء شہداء سر بے شہداء کے حمزہ رضی اللہ عنہ دے عمر فاروق رضی اللہ بلکہ حضرت ابو بکر صدیق ہم شہید دے گورے دکھا دے مار چی چلو دا اگر مار نہ بیادے وفات شدے آپ غار سور کے کم مار چی دو پون دائی خوب پسوڑا بانے آگے ٹک ورک رہو کل چی با آگا روزی را رہے دو بانے بیا آگا مصیبت را گے لگا اگر مار دیر زورا ہو رہو نو بیا مفسرین موریحین ذکر کئی چی بکر صدیق وفات شم دا اگر مار دے چی چلو نہ دیکھا نو وای چی دیم شہید دے وصالحین ادھ نیکان صحابہ ہوتول نیکان دی امامان ٹول صالحین دی نو حسن اولائک رفیقا اڈیر خیست دا خلق دا ملگر تیانا
ذالک الفضل من اللہ دا ملگرتیا دا پیغمبران و صدیقین و شہداء و صالحین دا ذالک کشر دا غلوی جملی تا دا الفضل من اللہ دا فضل ہے طرف دا اللہ نا دا اللہ فضل دار ہے پا پلان کی دا اللہ دیر فضل دے فضل آقا چاہ مانے چاہ پا سنت و عملو کا خانا ذالک کے اشارہ دا سنت دا ہم کی دیشی دا پا سنت و بانے عمل کل دا فضل دا اللہ دے فضل مال نرے فضل عودہ نا پا پلان کی دا اللہ دیر فضل زیر تاندار دے او زیر ایس پی دے زیر پلان کے دے نا نا فضل آقا چاہ مانے چاہ سنت و تابع دار دے اگر که خوار ده غریب ده فقیر کوری نیشته خود سنت تا بیدار پده ده اللہ فضل ده و کفا بالله علیما او کفی ده خاص اللہ پویا یا ایو الذین آمنو ده اس تنویر کئی پا دویم حکم دویم حکم سو چه ده تنویر روشنه تا روشنی ڈالنا دویم حکم ده چه ده امیر اطاعتو کئی کنا نو دیده که ده وئی که امیر دا توکم وکړه چې ټول په یو ډول ورشي په یو ډول ورای کوي چې لاس کسان ورشي لاس کوي چې واد ورشي واد باندې روشنایي غردې په دې موکم باندې د دې سي یا ایو الذین آمنو و ایمان والو خذو حذرکم و نسی سامان دی رول دشمن ستاسو تورا توپک لاس کې ونی سلام سا سپکو ته مګورم اصلی سر شوکو کا قرآن وی واعد دولم ما ستاتم او تیاریو کئی کو پر را سرم چو اثرتی من قوتن و میرے باطل خیلی تریون بی آدو اللہ و آدو اکم سورت انفال آیت نمبر 61 دیو که سٹ آیت کے تیاریو کئی وی دلتم وی اصلا زان سو ساتا چی اصلا دا سغی حدیث کرا دی یا حدیث کرا دی چه ډیر فتنه براشي او روایت خدا ده چې ډیر فتنه براشي نو حضرت دی وای ما چې مل ما خرج مینا پس وو دو نو نبی اسلام چې کتاب الله یو روایت کرا دی چې هغه سره بچکی ر فتنو نه چې هغه څخه اصلي پخپلم یریږي او کاو دشمنان د دینو یریږي پخپلم یریږي د سن یریږي چرته خلاف شریعت کار رانه اونشی او د دین خلاف خلقو پیاری چی اصلا و سخی اگه با بچی رو فتنونا واشه کلکی نو دیو خودو امر دار لاره اونی سی خدر کم سامان دیا رول دشمن ستاسو فانفیرو سباته نا نو او دی تاسو زان لا سبات دیو نا ترلا سو پوری کامیر رو دوی چی یو ایواز ورشا پدې مورچا ورشه په کامیر دوی چې پینځه کسان پورې په سلو کسان ورشه په اوی پیرو جمعیا یو دای تا ټول کامیر وي ټول پور شي ور دای په اوس زجر سست تا وان منکم اقرام بعد استان لما ناسو دي لو بات ته ان چې خام خاصوستي کوي او سستول کوي خپل هم سستي کوي بوتو سسته ته وي خدا لازمی متعدی دوڑ مانو بارا دی لازمی چی خپل سستی کئی اب متعدی چی بل سستی یا دا خودیر طاقت دا امریکی کنا از من خدا اگر من طاقت نیشتی اگر سپر پاور دی منگ سکس دی او اگر سا خیٹا بم دی او اگر سا تا سر دا اللہ طاقت دی اگر سا رس دی اگر سر دا شیطان مل کر تیارا او تا ترا اللذین آمنو اللذین آمنو آکرن چی ایمان والی دا غی دوس اللہ رے او کم چی کافران دے اولیاء متعود دا غی شیطان مل کردے نو دا شیطان وزی دا شیطان بس طاقتی ہوشے نو دے با یرول کئی یو اخبار دے اس خمان دے کل دیر زمانہ ہو شوا زمان مل گرے مو نو دا اخبارون کار کئی نو جمعی پرد میں ما تراؤ گرد اسلامی اخبار دے نو ما بچی کتنو پا آئی که با یو کسو نو آغا با دا دی امریکی والو دا کو کل بیوی چی اغای سا دور نیر خوراک ده چی اغای بیا خوراک پا جیزونو کی واچه نو جیزونو مثل سمندر من سراوالی نو پا آغای سمندر که طول جیزونو او گرده یا سامان خود خوراک زکا چی دا که چی رغی داشتان پرید دا اغای نور کارخانی با بندیشی نو لیبر بیاری نو اغا سامانو گرده دا امریکی دور برکت ده کله بیوی چای سر دور لی طاقت دی امریکی سا چی کچره یو بطن دی که آگه والا نو چی کم مل گوانی پا آگه مل که با منه موٹر سٹارٹ کی گی آنه با جیس سٹارٹ کی گی آنه با آگه دا که دا بود اپم سٹارٹ کی دیشی
اپری ملک بطور تم راشی پری ټول ملک بطور تم راشی نو نو پکی لیٹ لگی نو پکی تھی امریکی صدا تک په پاکستان استعمال ہے کپ بل ملک نو ما خا نو په افغانستان دوس استعمال کی کرن دارنگ په پاگی نے استعمال کی دوسا دار نو ما ہو دا خدای مونږ یری دا خدای مونږ یری ما غلط ته لکه ما مراړه وی ولی وی ما بس مراړه نو وی سچل به ما دې بس مونږ یری مونږ اسی بول دی نو دغه مونږ دور یری د امریکای نه چوز مونږ د امریکای نوم بنو شو ته دی یری نو دا دا غی جنټان پر ملک ګردی اپ دې طریقه باندې کار کوي کله وای په بل طریقه د امریکای خلاف چته خبرو کې تاسو جنگ د سعودیا خلاف کو جنگ تر نه کوي وایو کنه خراب دي د امریکای خلاف و نه غسات دراټی گئی احساس تو وای نه من کوم یکران باستان لمن من کوم ساتو نه مسلمانان یاد دی من کوم یقین او ان سر ذکر کوي یقینا من کوم باستان لمن لا به د اخر خام خا غسوګ دی لبات تو ان چې سستی کوي خبرم سست دی بلوم سستی پانا سا انو نخی صدا اس بے نخو گورے پانا صحابت کو مصیبت انو پس کو رضی تاتے مصیبت نو قال وائی دے قد آنام اللہ علی یقین اخسان کردے اللہ پا ماوان ادلام اکم ماون شہیدہ کر انہوں زدائی سر موجود شکر دے چی زنوں گن زبان خوک شو مان زبان شہید شو مخدار تا شہید نکی منافق خون شہید کی جی ولینا صحابکم اکو رضی تاتے فضلنو سغوروالی من اللہ طرف دا اللہ نا لیکولن خامخاوی کالم تکم بینکم گوی کنو پمینستاسو و بینو پمیند دیا جس کی دا سکی زانی غائب پرس کرے گوی کنو پمینستاسو گو پمیند دیا جس کی موعدتن دوستی و ایدا اجزم دا سیر کا خانا تو بچی دیوڑا ساسو مل گرنو که تکلیف رای وای شکر جو سر تلی نو مام اکو خوشحالی وای چرتا که سر دوڑای موڑای وای او دی دی بونه تا نو داتی دی ایر کرم ها چه مده دیدو مال کرم نو مام اپڑا که وای یا لیتنی های های کون تو مام چی ویده دیتر موجود پا پود فوضان آدیما کامیاب شو بام پا کامیابی لوی بانی های چی وی مابام دوڑای خوڑه مابام غنیمات راوڑه وی واپس لڑ سی سر تھا کم دان منگ شروع کرو ان اللہ امرکم یقین اللہ حکم کئی تاستا ان تعدل امانات چا دا کئی حقوق الالیا حق دار دا گئی تا ویدا حق ہم تم بین الناس او کل چی پیسا لکوی پا میند خالق کئی نو حکم کئی ان تحکم بالعدل چی پیسا لکوی پا انصاف باندے ان اللہ یقین اللہ نعمت کم بی سخیستا حکم کئی تاستا پا دی باندے یقیناً اللہ دے سمیان بصیر او ریدون کے ولیدون کے یا ایھا الذین آمنو و ایمان والو اطیعوا اللہ و اطیعوا رسول و منی دا اللہ و منی دا پیغمبر علیہ السلام اولی الامر منکم او منی دا صاحبان دا امر سانا صاحبان دا امر امیران دا جیش امیران دا فوج او یا دا اولی الامر امر فقہا دی خان فان تنازاتم فی شے فات کے خلاف را ساس او امیرانو فیشن پہ او مسئلہ کے فردو اللہ واپس کئی دا اختلافی مسئلہ اللہ تا ہے دا اللہ کتاب تا ورسول اور پیغا سنت دا پیغمبر تا ان کندوں کے چرے تا چیمان رہی پا اللہ باندے اپر رسول دوست دائیں باندے ذالکہ دا طریقہ چی اختلافی مسئلہ قرآن سنت واپس کئی دا طریقہ دیرہ قرآن واسن طویلہ دیرہ خیستہ دا انجام نا علم ترے لیلدین اتنو گرہ انہم دیچی دی آمنو بھو ایمان راوڑے بھی ما پا کتاب باندے اندلے لے کچرا لے گلے شیر تا تا ایمان راوڑے پا کتاب انہوں اندلے من قبل کچرا لے گلے شیر مخکستانا غواڑی دی اینیتا حاکم ویلتو آوتا چھ فیصلہ ہوتی غیر اللہ تا وقدم روی حال دادے چوکم شو دیتا این اکفر ہو بھی چین کار بکی پا غیر اللہ باندے پا فیصلی دا غیر اللہ باندے وی روز شیطان اگواری شیطان جو گمراہ کی دے اللہ پہ گمراہ لے رہے باندے وَإِذَا قِلَمْ قَلَچِ وَلِجْدِ مُنَافِقَانْ تَرَاشَئِ آگا تھا چھے اللہ را لے گلے اور آشے سنت دے فیغمبر تھا وینے با منافقان چھے بندی گے وطانا پہ بندے دو سرا نسرنگ بھی حال دے دے کلچو رسی دے دے مصیبت بیما قدم دے دے پس عبدہ عمال دے
بیا راج دیتا تا قسم اخری پا اللہ باندے اوائی ان اردنا منگر آدم اکڑی اللہ احسانا و توفیقا مگر دیا نیکای او دخ جوڑ جاڑی دا کتانی چی پو دے اللہ پا آگا ما چی پڑون دے کدی نمو خوارو دینا انسیتو کا دیتا چلک سم شئی اوہ دیتا پا بارہ زاندوی کی وینا پورا وینا چی بیمانی دیکھڑی دا وامار سلنا می رسولین آنے لے گلے منگ اسیو پیغمبر مگر دیفار چی منن رکڑی شی داغو حکم دا اللہ سر وڑا وانم او کچردہ منافقان کل چی زیادتے کرو پخبر زاندو نباندی جاو کر آگر لیتا تا نبا خنا گختوی دی دا اللہ نا ابا خنا گختوی دی دیفار پیغمبر اسلام نو خامخا مندل بیو اللہ تو با قبل ان کے میرو بان فلا نے دا سکار رکھ چھے دی خیال لے چھے من مسلمانان نا نے دا سکار مسلمانان ندی مسلمانان وربی کا او قسم بی ساپر اب باندے لا امنون دی ایمان والا ندی تردی پوری یو حاکمو کا چھے پیسلہ کون کے اگر دی تا پی ما پاغا مسائلو کے شجرہ بینم چھے پیدا شیوی پا میند دی کے غم کے خادہ کے معاملات عبادات کے سم لاجدو بیا اونم امیدائی پا خپل دلونو کے ہر جان تنگ سیا مما دا آغانا قدر دا چی تافی سالا کڑی وی ورسلیمو تسلیم و غرکی دی سنت دا پیغمبر تا میں شغڑا کی خودل ولو انم او کچر منگا مکرکڑ پا دیبانی دا خورا چی وجدن خپل دانونا علا با دیمان کامل کی گیم اوی خروجو من دیارکم یو دید کورنا پسی راک پاتی که گئی کور تا بند را دی نو ما فعلو نبو کرد دی دا کار الا مگر کرد با لگو دینا نو دا دی کسان جوڑ که لگ جوڑ که چستا خبر منی نو چستا خبر نا منی نو که غدیر انسط جوڑی گی سباب شرمول بی اپ میدان جہاد که ولو ان ناما چو تو تا دی اب توری در تراشا آدے دے نشی را دے ولی پوش دا ستا مل گرن رے چی گل باہر تھے اس رہے در تھا نیچی رہا تھے اس تاہ مل گرے نہیں کنا نہ زمانگ مل گرے رہے کدے زنگ مل گرے اس تاہ مل گرے بنی غراتا کنا تو چنن تردین شرح نے سبا کہ جہاد حکمت تو کی اس تاہ خبر خوانا من یو اینا مڑا دا اس تاہ جی سکے رہا ولو آنم اوکا چر دی فعالو کڑے وے آگا چی نصیت کل دی تفا غیبان دی خام خواب با قورا دی تفا را واشد تسبیدہ او دیر مضبوط وایدن اپا دا واقعی لاتین هم خامخا ورکڑ بمو دیتا تقفل طرف ناجر لوی او خامخا مضبوط کڑ بمو دی پلارا نیغا باندی او چا چو منل دا اللہ رو پیغمار دا اللہ و دا کسان سرد آ کسانو ندی اس ام دی دنیا کے دا اغیی پڑا لکی دی خواہ آخرت کے ممت رہی نو دا کسان سرد آ کسان ندی او سرد آ کسان نبوی انعم اللہ علیم چی اخسان کردے اللہ پا غیبان دے من نبی یعنی دا انبیاء سرا از صدیقین و شہداء و صالحین سرا و حسن اللہ کا از دیر خیستہ دی دا خالق دا ملگر تیانا ذالکا دا پسنتو باندے عمل کل دا اطاعت دا اللہ دا پیغمبر غور والے دے طرف دا اللہ نا دا اللہ غور کردی دینا بیا ذالکا دا دی پیغمبرانو دا صدیقین و شہداء و صالحین و ملگر تیانا الفضل میں اللہ دا فضل طرف دا اللہ نا وکفا باللہ علیما او کافی دے خاص اللہ پو ازاد سوکتو دا پیغمبران و صالحین و صدیقین و شہداء و سرا ملگرتیا کلواری دائی دا پارس شر دے چی غم خادی معاملی طول پسونتو وانو کئی تو تا دا پیغمبران و ملگر شخا ای سر بنات انشاءاللہ شہداء و صدیقین دائی ملگر شخ او کہو دے نکا گوریا سادا منافقان و ملگری بے یا ایو الذین آمنو و ایمان والاو او آکتان چاہتا ہوں من الاخکام دے صورت نیسا اخکام دے اسلاح دے معاشرے خودو انی وی حیدرکم سامان دیارول دے دشمن ستاسو فانتیرو نو او دے تاسو صوباتن کزان ازان لے دودوے او انفرو جمعا یاو دی تاسو ټول په جامه باندې کبیر دوی چې پینځه کسانه پینځه ورده کوئی چې دوه ورشي کوئی چې یو ورشه ورده با کوئی چې ټول ورشه دا روشنایي غورځول په دوی موکم چې د امیر ته دوره فرض دی چې که یو کس ته یو کس په دې مورچه ورشه په دې کلا ورشه یوه دیواده به ورده پوه شئ په هغې روشنایي واچوله
وَإِنَّ مِنْكُمْ اَيَقِنًا بَعْدِسْتَانَ لَمَنَا عَوْدِ لَا يُبَدْتُ اَنَّا خَامَقَا دَي سُسْتِيگِ سُسْتِيكَ سُسْتُول كَي خَلِقْ يَرَي دَ كَافِرَانَ فَإِنَا صَحَبَتْكُمْ فَذْكُورَتِهِ تَعْتَيَوْ مُصِيبَتْ نُوَائِدِ قَدْ عَنَامَ اللَّهُ عَلَيْهِ یقیناً احسان کر دے اللہ پا ماں باندے کل چنو ماں دیسا موجود شکر دے چنو ماں نیزبا مر شوم شید شوم ولینا صحابکم اکورا دی تاتا فضل میں اللہ سو غروال ترپا اللہ نا غنیمت راشی سو بل سو خیر راشی نو خام خواہی کہ اللہ تکم بینکم گویا کنو پا مین ستاتو کے پا مین دی اجس کی موعدت دوستی اپڑا کیوائی یا لیتنی ہائے ہائے کون تو ماما چوید دیسرا موجود پاپو دا فضل عظیم کامیاب شو ہم پا کامیابی کامیاب آئے لویا بان لویا کامیابی سے تو دنیا تو لویا کامیابی ہوئی دا دین آگی تا کامیابی نوی ظالمان منافقان